Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د लेक्चर کې تاسو د کاونټ چې کوم فنکشن د کوم فارموله دا تاسو د خیمه چې کاونټ زموږ سره څه کار کوي نو څنګه کاونټ مطلب شمارل دا موږ ته سیلز شماري چې زموږ سره یو خاص سپیسیفیک رینج په ځخیم چې زموږ سره په دې رینج کې 100 سیلز دي زموږ سره خو یاد ساتئ هغه سیلز چې په هغه نمبر لیکل شوی مطلب اکاونټ کې دا رینج علاوه کم سیلز دي دا کاونټ به موږ ته نه راکړي که فرق د دا رینج کوم دا ټول د داسې د سپیسیفای کړ چې په دې کې زما سره څومره کاونټ زما سره کاونټ څونه دی نو دا ما څخه 1 2 3 4 5 ما ته ښیي ولې ځکه چې زموږ سره صرف او صرف هغه سیلز دا کاونټ کوي چې کوم کې نمبر لیکلی شوی چې کوم کې هیڅ نه لیکلی شوی امټي سیل دی یا باقي بل څه ټیکسټ لیکلی شوی دی نو هغه سیل به موږ ته دا نه کاونټ کوي چې فارموله چې کل څنګه کېږي ګوره از ایکول ټو count COU into count بیا ټیکټ ورواشه رینج سپیسیفای کا پر دې نه واغله دې په ما دا رینج څه کو دا ما سپیسیفای کو دا سي او ریکټ مې بند کو اسه انټر مې کلیک کو نو ما څه ہے 5 نو مطلب دا چې ما کوم رینج خو درې نو په دې رینج کې دا سره 5 دا سي سیلز دي چې باید کوم سره نمبرز دي نمبرز پکې لیکل شوی دي زه دا فارمولا چینج کوم او څه کار کوم دوباره لیکم چې از ایکوال ټو کاونټ او څه کار کوم دا څه کار کوم چې پر کې دا رینج چینج کوم د دې نه واخله او د دې په دا سي دا رینج د شو کوم دا سي او دا ریکټ بند کو انټر مې کو ماته بیا هم 5 خې حالن کې زما سره پر رینج کې دا آی سی ټي اپریټینګ سیستم دا سیل په کومه سره هم راغلي دي خو هغه ماته نه کاونټ کوي ځکه نه کاونټ کوي چې په دې کې نمبرز نه دي زموږ سره صرف او صرف هغه سیل به ما سره کاونټ کوي چې کوم کې زموږ سره صحیح نمبرز لیکل شوي خاطر شان کې پر کې دا ایکسټند کوم د امټي سیلز به د نور راولم وسه او دا اوس چې کوم ماته بیا دوباره 5 خي ولې ته خي ځکه چې ماته سم مخ کې چې رقم امټي سیلز دي یا پکې څه ټیکسټ لیکل شوی دی هغه ماته نه خي بلکې پیورلی چې کوم زمون سره کوم سیلز کې نمبرز لیکل شوی مونږ ته اکاونټ کوي چې دا زموږ سره 100 سیل دي زموږ سره نو زموږ سره دي 5 په دې رینج کې زموږ سره 1 2 3 4 5 سیل دي چې په دې کې زموږ سره نمبرز چې کوم دی هغه لیکل شوی دي او دا زموږ سره کوم وخت په کار راځي موږ د کار په کار راځي چې کله کله د سیلز په کار راځي موږ د اکاونټ په کار چې زموږ سره 100 سیل دي پر دې ایوریج راوباسم چې ایوریج راوباسم نو ایوریج د باسط څه چل کو دا ټوټل به جمع کو او دا 100 زموږ 100 سیل دي 1 2 3 4 5 مطلب 5 سیل باندې موږ ډیوایډ کول دي بیرته کنه نو موږ څه چلو موږ دوه طریقې کولای شو دا تاسو ښه ده به کوم دا فارموله د خیره سم خو صرف تاسو دومره خو در غواړم چې اکاونټ زموږ سره استعمال شته دی زه دا ټوټل جمع کوم او بیا ډایرکټ 5 ډیوایډ کوم یا به څه کار وکم چې دا ټوټل جمع کوم او دې پر اکاونټ باندې ډیوایډ کوم نو مال به ډایرکټ سره کې ایوریج برابر راځي دې په دومره کافي دی او نیکسټ کوم لیکچر ته تاسو ته هم چې موږ په یو رینج کې میکسیمم نمبر او مینیمم نمبر به موږ څنګه معلومو دا فارموله سره دا په نیکسټ لیکچر کې کوم ثانک یو ویری مچ